بصحة عليهم. سمي بوختي جي سهال دي بصحة عليهم. بلا يارا حسي خوبيهم حسي خيار. سمي بوختي جي سهال دي بصحة عليهم. بلا يارا حسي خوبيهم حسي خياليهم. روان ظلم كركي جن غندي را غوري. روان ظلم روان ظلم كركي جن غندي را غوري لكا زي چه پلارا كي ديوار. روان ظلم كركي جن غندي را غوري لكا زي چه پلارا كي ديوار. دا چې مینا په پیسو دا ودې ویل خو دا چې مینا په پیسو دا ودې ویل خو وځ په داسې وخت وې چې کنګالي. دا چې مینا په پیسو دا ودې ویل خو وځ په داسې وخت وې چې کنګالي. رومانی رنا در جار شا او پخپل وخت. رومانی رنا در جار شا او پخپل وخت. لا خو سوار لا سورزستان نره هلال یم. رومانی رنا در جار شا او پخپل وخت. لا خو سوار لا سورزستان نره هلال یم. شیر چیت تا تا توریم او فطرت را باندې ویاړي. تا تا توریم او فطرت را باندې ویاړي. پروت په زنه د فطرت د ناوې خالي. تا تا توریم او فطرت را باندې ویاړي. پروت په زنه د فطرت د ناوې خالي. چې د مینې په کار نه راځم دانشا. چې د مینې په کار نه راځم دانشا. بیا خو ژوند نه یم د ژوند په نوم وبال یم. چې د مینې په کار نه راځم دانشا. بیا خو ژوند نه یم د ژوند په نوم وبال یم.